ها قدرمنو نن را سره طاهر سلطان خیل دی زمونږ د مشرق ټي وي د خال نماینده دی او زمونږ ډېر نږدې ملګری دی. وادي لړم ته راغلي یو، څه فوټیج وغیره اخلو او په سیاسر کې هم په ډرون باندې ریکارډینګ وکړو. اوس دلته کې لګیا یو، په وادي لړم کې هم لګیا یو، دلته ریکارډینګ کوو. نو طاهر صاحب وایي چې یاره په ډرون باندې څه کلیپس اخلو، نو ډرون فلای کوو. خو بدقسمتي دا ده چې د پاسېدو سره د ډرون سیګنل ریډ دی او آوټ آف کنټرول دی. وجه دا ده چې دلته سیګنل موږ سره مکمل فریز دی او زموږ د سترګو د مخې چې دی دا ډرون بیخي د کنټرول وتی، جویسټک هیڅ کار نه کوي، کنټرول بالکل زموږ د لاسه وتی دی، په خپله مرضۍ دا روان دی. او نو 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 او دا چې دی کریش شو، ټوټې ټوټې شو. دا وګورئ، د دې ګیمبل مات، د دې باډي مات، د دې چې دی obstacle چې څونه سینسینګ و هغه ټوټلي مات شوي دي. دا وګورئ بیټري، او بلکې اوورال چې دی کباړ شو. دا وګورئ، انتهایی افسوس، وړ تاوان وشو والله. نو تاسو چې هم کله داسې هیلي ایریاز ته لاړ شئ نو لږ احتیاط کوئ او د هغې نه پس بیا خپل ډرون فلای کوئ.